کیږي د بعض روایتونو نه توهم د نجاست معلومې ده چې دغه جوټا د دې خدي نجس ده. امام طحاوی رحم الله با منعقد کو دی ته اشاره کوي چې دې کې اختلاف دی، البته چې خزا کم اوبو استعمال کی داغه استعمال د سړی د پاره دا جائز دی. ولكن يشرع لجميعا ياخذ هذا الماء دا باخلي دا دواړه اوبه باخلي جميعا ظاهر دا د معن یو دی یا احتمال د مناوبت لري چې یو د بل نه وروسته چې دی نو استعمال وکړي. آیا غسل وکړي سړی بفضل المرأه بما بقي بعد اغتسالها في الإناء كله كي خذي غسل كره دي وبتنا باقي پاد شوي دي. اربع سنين دا صحابي سوق دي سوق دا حكم ابن عمر دي سوق عبد الله ابن مغفل رضي الله تعالى عنه دي قال دا صحابي وي اغه چې مخامخ شوی دي سره دا حمید حمید ابن عبد الرحمن ور سره ملاقات کړی دی وی لا یدری نبی ابو حاجب دا راوی دا حکم نشریت کړی ایهما قالا چې کوم ویلی د حکم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نا بفضل المرء ویلی کې بسور المرء ویلی نه اوه قال ابو جعفر فذهب قوم ذهاب کړه دی قوم مراد نه حسن بصری امام احمد ابن حنبل داوود ظاهری دی د دې په نسبانه دلتا اگر کرے وے دی اختلاف چی جن امام احمد رے مولا نراغلے دے پودا سے کول ففضل دی تہور دی مر ایوان دی چی دا جائز دیو کدا جائز ندے نو یو قول امام احمد رے مولا دا مکرو ویا نو دا مکرو وی او بے وی امام احمد رے مولا نے یو روایت داراغلے چی دا مکرو دے دویم دارے چی او دس دے سڑو دے پارا دے خود دے پارا دا جائز دے دوارا اکثر علماء دا مسلک و دا مدب دے یو روایت کی دی مکرو ویلی دی او بیوی غیر واحد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا صحاب کرام و تابعین و دا غیم دا مسلک و مذب دے نو اغی دا وی فذهب قوما الی هذه الاثار چکم روایت راغلے دا چان راغلے دا ابن سرجسنا و دا حکم غفارینا فکرهون دی مکرو گنی دے چاو دا سو کسڑے پا فضل دا مرئی بانی او تتوذو المرء فضل الرجل وخالف ذلك اخرون خلاف کړي دي نور مراتب جمهور علما دي امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی مولا پس هغه کې ائمه او کې فقال دی ویلا با سب اغنشت بها ده کله په دې ټولو باندې کسړې او به استعمالي د خدای نور استا خدای او به استعمالي د سړی نور استا دا دواړه جائز دي وکانا می محتج فيه في ذلك په دې رخصت کې دی دلیل په دې روایت باندې نیولې هغه دانه وایا قال حدثنا علي بن معاذ قال حدثنا يعلم بن عبيد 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 بن عب
وحدت الماء الى مع تعدده سرد وحدت ابونا دا ورسره وي وي من إناء واحد مع وحدة الماء وي من مركن واحد ان مركن اغلو کی تویلے کی گی جابی پا کی وند لے کی گی مركن تشتوی لگن توی تغاری توی چہر سے ورتوی نفیدو علا ایدینا عینی رئی مولا ویا داد سرمن نیولو خیو نو دیکی بخل گو بود پارا چی دینو او بود پارا استعمال دل خل گو پا دیکی غسل کولا او داد جامو دلو خی آغا غد لوخی تویلے کی گی نفیدو منگالا ولی علا ایدینا پلا سنو بانے حتی نقیحا تدیچ منگ بلا سنو پاکلو سم نفیدو علینا نبیب منگ والولی علینا علا ابداننا الماء اوبو فزانو نبانے والولی نو پدی حدیث کی دلیل دے پدی بانے پا بدایت غسل بانے بی غسل لیدین چکلا شروع ابتدا دا غسل کے نو اول بلا سنو اوین دے اوم دارنگ دا سنت مستقل دے قبل التوذی داو دسنا مخی مخی دا باوکی او خای دا ام سلمی رضی اللہ عنہا دلتا دا او داس ذکر نہ دیکھڑے یا خدا دے دی ذکر نہ دیکھڑے یا بعض راویانو اختصار کڑے دے او نبی علیہ السلام ذکر نہ دیکھڑے لپار دا بیان دا جواز دا پارا یو سڑے غسل وکیٹو لاندامو نپریم دی او دا سونی کی دا جائز دے یا احتمال لری مراد دلتا دا او بونو بد توزی مراد دی نو ذکر داوی نفیدو علینا المامن اڑولی پدان بانی او بد چاد او داسا قال ابو جعفر امام طوائی رحمہ اللہ فلم يكن في هذا نشتری پدغ مذکور قول ہر تشیر دلن ہاد ام سلمی دلن ہاد میمونی دلن ہا چکن تو اغتسلو عندنا زمان پنیز بانی حجتن حجت نشتری علاما پاغبانی یقولو چوی اہل مقالت الاولا چکم قائل دی پا کراہیت دا اوداس دا سڑی پا پذل دا مرئی بانی یا اوداس دا خذی پا پذل دا رجل بانی دی که داغی دا پار دلیل نشتری ولی لینو شاندار قد یا جوزو پا ججوزو پا مانا دا یحتملو سر دی ابتاقی سر احتمال لری ان یکونا کذالکا ان یکونا چه پیغمبر علیہ السلام دا غخذ من نسائی دا نبی علیہ السلام دا بیبیانونا یغتسلان جمیعا چه دی دوال غسل یو دیکا ولا متعاقبین نو نو پا دیکی چه دی نو سنشتره تنازو نشتره چه دوال یو دی غسل کی تنازو پا که نشتا دا خبر جائزا و انما تنازو بین الناس غدا دی دبت دا دو ما کل چه یو شروع کی قبل الاخر فنظرنا فی دالکا من پا دیکی نظرو کو چه آیا دا سیو سیشتا دلالتو کی پا دیبانے چه استعمال دا احد ہیما پا فضل دا اخر بانے صراحتن راغ دیو دا جائز دی ہوشتا دیا غدا غرے وید دی و بینی قال حدثنا قال عبد الوهاب وزعم اويلي دي سالم ان هذا ام السبيا قد ادركت وبايعت دي من دري النبي عليه السلام بيعت وترك دا الصحابيه دا وهي من اناء واحد کتوی دا سنگا کی دیشی دا امی سویہ خود نبی علیہ السلام دا محارمون انو دا پیغمبر علیہ السلام بی بیم ندا نو آغی سر سنگا یوزی او دست کولا نو جو جواب دادے چی دا مخی دا نزول دا حجاب نو دا آغا وقت دا چی حجاب نو راغلے یو یا دارے چی نبی علیہ السلام سر پا آخر دا او داسکی شریک شیوا پا آخر دا او داسکی نو دیا ورطر شریک او پا مدمدی او پا استنشاق کے پا غسل دو وجہ کے نو آغین بات نبی علیہ السلام انتہا تا او دا سورت اولداتی نو جدا شوا تین چی دا زراعین چی دا نو دا پورتا کی دی وقت داتی نو جدا شوا
بلکې مخ ویندلو کې د خلو ویندلو کې د پدی ویندلو کې ورته شریک وا. دریم جواب داده چې مانع د دین نشته ده خبره بعد الحجاب ده د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ام سبی په مابین کې حایل او پرده موجوده وا چې دا مانع د رؤیت نه وا او مانع د انا المان نه وا رؤیت نه مانع وا او لوخه اختیار دلا غټ لوخه او دا تش دې لګن دې خنک دې نو پرده مې کرا کوزشي و یو طرف پیغمبر اسلام او دس کول بل طرف ام سبی کولا. خود دې سلور جوابونو نه اولا جواب دادې چې دا د پیغمبر علی صلوات و سلام خصوصیت دی نبی علیہ السلام خصوصیت دی. حافظ ابن حجر رحمه الله هغه داوی الذي وضح لنا بالادله القويه ما تفواضح قوي دلائل دا معلومه شوی دا انه من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم زکه خلوت د اجنبی خذ ثرا نظر اجنبی خذ تا دا چې دینو دا جائز دی دا د پیغمبر علیه صلوات و سلام خصوصیت دی هو الجواب الصحیح او د نبی علیه صلوات و سلام خصوصیت دی نبی علیه سلام نماز وا بل چاته د اجنبی خذ سره یوا د خلوت دا جائز نه دی چې ملا صاحب کوټی ته دننه کی او ورته وی چې ریشه تا سره می خصوصی پټکار دی پټکار دی او بیا چې دینو ورته یا ما ته پټه خبره ده یا ما تعویز ده یا داسې قصه ده ورته برنډه کې بکی نو څوک بنوي ټول بګوري ما ته پټه خبره وکړه پټه خبره وکړه ځکه دلته زور اور کمزور نشته مخکې روایت کې تیر شو چې هغه صحابي نو نبی علیه السلام ته وایي یو ښځه راغلې ده هغې سره داسې کار کړی او دومره کمزوره دی چې موږ یې داسې خوځو نو اډوکي داسې تویږي لندې غورځېږي دومره کمزوره دی بیا هم دا کار کړی نو مانا دادا دې کې دا خبره نشته نو دا سنا چې اجنبی خذ سره خلوت د نبی علیہ السلام نه ماسوا جائز نه ده کملا سیبی او که امی سیبی که تعویذ والا سیبی او که هر سوګي که نیمی ټوپۍ والا یې که پوره ټوپۍ والا یې خو لیکن خذ به ځان سره کینې نه وګوره ملا صاحب ویښ شو هغه سره وایه ففي هذا فحديث ام سبي کے دلیل دے پدی بانے چ ان احدہما قد کان یاخذ من الماء یود دین اغستلی وہ بعد صاحبہ ورس دخل ملگرینا کدا سنی نفقے فیتحقق سنگ و متحققی اختلاف د ایدی د دی پی حالت التوذی من اناء واحدنا نو دا نس شو په مذهب د جمهور باندې چې نا اول یو او دس کړي نو هغه نه بعد چې دینو به بل او دس کړي دې معن نه دی معن نه دی جدا جدا او دس کړي وایا ففي هذا فقول حضرت شیر دلانا کہ یبدا قبلی دا دلیل دے پدی بانی چھ صورت رجل دا جائز دا خذ دے پارا للمرأۃ التطہیر به تطہیر ولا جائز دے خذ دے پارا پ صورت رجل وانے ولی کچے تا دا جائز نشی نو ولی شروع نبی علیہ الصلوۃ والسلام کولا مخک دے خذنا ذکہ پدی کے فساد دا او دی خذ تر اتلے نو معلومی گی دا چھ صورت رجل دا خذ دے پارا جائز دے تطہیر دے خذ پ پسور دے خذ سڑی بانے دا جائز دے اویا من الجنابة لأجل الجنابة من أجل يده فذكر ذكر كره دي دا عقدي او همدارنگا مثلو پا مثل دا جکم رويد دا حماد ابن زيد راغر دا افلحنا بإسناده پا اسناد دا افلح باني من اناء نو دی وجنا اجنا اجرو مارا کاغل او بد غسل اناءه الى نفسي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يجره را کاغل الى نفسي زانتا اغي زانتا را کاغل او ما زانتا را کاغلا وهذا من حسن العشره دا حسن معاشره دا سرد اهلنا سمن بکمن عمیون بنی گب شب بلگی دیکھ میکا خواد خواد رد و غرد و برا کاغوا غدیو دغی دا قسی بکی
خدا زنا چچے دا برنڈا کی شروع کی دا خصوصی زی ہے اوے وہیں پر حضرت امام مشاہد کے ساری پر حضرت رضی اللہ تعالی عنہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ عن ابي رويت كيد عروة بن زبير عن عائشة رضي الله عنها دي خالدا هويا ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يعترف النبي السلام قبلها مخكد حضرت عائشينا وتغترف حضرت عائشة قبله مخكد پیغمبر عليه الصلاة والسلام نا دا دلیل صریح دے پدی بانے چ ان کل واحد منهما يتناول الماء ہر یو با غستل مخکد بلنا نو کچیت استعمال د احد ما دا مفسد اخر د پاروی لما فعل ذلک پیغمبر علیہ السلام حضرت شیر دلن ها ودا کار ولک ولا نو معلومی گی دا د سڑی او استعمال د خد د پار د خد او استعمال سڑی د پار دا دواړه جائز دے وایا اب قیلی اب قیلی ما تفریدا ما تفریدا نو دا استاد اب دت حسن معاشره وی پریدا سڑی ہے پریدا سڑی اوی پریدا مڑی ما تف پو پریدا ٹوری دی خلاص جو دی ما تفریدا اور توی دت چشما ٹوٹ دی شم دا سبت خبر نہ دا معنی دار دا ٹول نبی علیہ السلام دا حسن عشرت دیتا ہے حسن معاشرہ دیتا ہے ویدی ہویا يتسلط غسل كل بعض ازواج النبي صلى الله عليه وسلم دا ميمون رضي الله عنها ومن جنابتين دي جنابتنا يوم دا سي مسألة معلوم وشد حسن معاشرت او بل دا مسألة معلوم وشد پیغمبر علیہ السلام دن چه چا ترس دل مکمل توربان امت ترزول دے او بر حضرت شیر دل انها دی نبی علیہ السلام خصوصی خبری دی امت تے چیز نرسول دی دا غسل ميمون رضي الله عنها غسل كل دي جنابت نفجا النبي صلى الله عليه وسلم راغی توضعو ارادة دا پیغمبر علیہ السلام دا وچه او دسو کل دینا فقالت ميمون اویل لہو دی نبی علیہ السلام تا یا رسول اللہ انی کنت جنوبا لکہ امام ابو داود دا روایت نقل کرے و زد جنابت پا حالت کے میں غسل کرے فقال نبی علیہ السلام علی ان الماء اوب چی لا ینجسی ہو شے دا اوب چکل اللہ اس پاکی جنوب کت کی دا نجسی گنا دا خبر دکا وکڑا زکا یو قوم دا غخل چھو کانو حدیث عہد بی الاسلام نوے نوے اسلام را وڑے و او دیتا حکم داو چی تاسو با غسل کوئی دا جنابت نا پٹول و احکامو کے لکه اغه اندام یو اندام د مثال اغه نجس شي ندی ته حکم داو ابتدا کې چې دې د صفاوالي لحاظ ساتل نه ندی مثال دې ته غسل کوي د جنابت نه تاسو چې دنو دا به غسل کوي لکه یو اندام دې اغه باندې نجاست دې نو اغه د پوبو کې کته کو نو وسته په د لوخي کې د لاس نجس کته کول باندې کہ جنوب سڑے لاس کتکی یا نجس لاس کتکی نو دا لوخ بوین دی نو التا حکم داو ابتدا اول کی چھ جنوب سڑے پوبو کی لاس کتکی او بو پلی تشمی دکا خلد احکام نو خبر نو ابتدا حالتو نو حالتو نو التا حکم کولی شوا پا نجاست دا او بو بانے دا لاندام دا جنوب چھ کتکی او بو نجسی گی لکا سنگا چھ حکم کولی شی پا نجاست دا آغا اندام نجس مانی پچاکی پا اوبو کی جدی ابتدا دی اسلام کی خبر آوا جدی ذین کی دا خبر آوا نو دی دا سی او چی جو نب سڑی اندام لاس او دی یو سڑی پا لاس بانی نجاست دی دوال برابر دی نو پیغمبر علیہ السلام ورطلی نا والامر خلاف ذالکا امر دی خلاف دی جو نب سڑی پا لاس بانی نجاست نوی دی جنابت بانی لاس پلی تیگی نا لاس پاک دی ان الما لا ینجیسو شے نو ذکر چیزن ابتدا دی اسلام زمانہ وا نو آغی ذہن دا سیو سوچ و فکر دا سیو دی فی الحال اسلام را وڑی نو دی بویلی غسل با دی جنابت نکے و تا غسل لاس دی چپ اوبو کے کتک اوبو پلی تیگی نبی علیہ السلام ورطلی خبر دا سیندا امام تو اوی رئی مولای فقط روینا منگ رویتو کپدی اثارو کی چکم رویت راغلی دو امی سبین حضرت عشی رضی اللہ عنہانا دی ابن عباس رضی اللہ عنہانا
تطهر كل واحد من الرجل والمرأة فأكوال ذهر واحد سري دخذنا بسور دو صاحب باني نفزاد ذلك ما روينا دا تطهر ذهر يود سري دخذي ففضل دا آخر باني چه دا ثابت دا حديث ذهر تشير دلن هانا دا دي تزاد راغي ما روينا چه منگ رويت کلو فا اول دا دي باب کی چه احديث دا منع راغلی و دا چانا دا ابن سر جسنا و دا حکم غفارنا چه سري تا اوبو استعمال کی خدت استعمال جائز نه خدا چه اوبو استعمال کی سڑی تجائز نہ دے خواب اول دے باب کی خبر ادا وا دے دوال روی تو پمابین کے تعرض تداد راغ نف وجب النظر واجب دے نظر ہا ہونا دی دے کی نظر وس واجب دے ہا ہونا دلتا چیر تا پ مسلد تطہر در رجل او در مرئی کی بفضل الاخرہ دلتا نظر واجب دے روایات متعارض دی وس نظر واجب دے دی دا پارا لنستخرج بیہی چمنگ راو باسو پا دی نظر بانی من المعنین المتدادین دو معنین المتدادین ان راو باسو معنا صحیحا دا مفول دا نستخرجو دا پارا دے معنا صحیح راو باسو معنا متضادین دی متضاد ولی دی ذکر یو رویت نمالومی کی جواز تطہر او بل رویت نمالومی کی عدم جواز دی چا دت تطہر یو جواز تطہر دی بل عدم جواز متضاد دی نفوجدنا منگمین دک اصل متفقن علیه فما بین د مختلفین کی پدی باب کی منگ یو اتفاقی مسئلہ اغا پیدا اغا اتفاقی مسئلہ دادا نو وس مثلا اوبدی وس دا زیاتی شوی د استعمال د احد همان خد استعمال کړي یا سړی استعمال کړي د بل د پاره وس دغه صورت کې آیا غسل کول د سړی او د خدی د یو لخینا یو ز جائز دی که جائز نه لري په دې خو اتفاق ده چې دا جائز دی دا یو من اصل متفقون علیه دا پیدا آغا اوبو چه دا زیادی شی دا استعمال دا احد ما دا آخر دا پارا آیا دا استعمال جائز دا دی اوبو امام توحاوی نقل دا اتفاق دیکر کئی پا جواز دا غسل دا سڑی او دا خذی دا یو لخینا چه دوال کئی دا جائز دی دا یو اصل متفقن علیه منگا پیدا کن بنا پا دی اصل متفقن علیه باندی اس منگا دا وینو نجاسات دی پوبو کے پریوت مرئی غیر مرئی کداد او دس نہ مخ کی پریوتی یا سرد او دس نہ پریوتی حکم کے سفر راولی نا کم مخ کی پریوتی نجاست اوبو کے ستا او دس نہ کی گی کتا او دس کول سرد نجاست پریوتل نو ددی حکم برابر دے کنے دے حکم برابر دے کہ دلتا حکم برابر دے اصل متفقنا لہی دے دلتم حکم برابر دے کدا خذ او سڑے یو دے غسل کئی او کہ یو مخ کے کئی بل حکم او رست کئی ددی دوال حکم برابر دے على السویہ دے ددی دوال سنگ دے حکم على السویہ برابر دے مثلا حسن دا دے نجاست بوبو کی پریوت قبل التوذی یا نجاست بوبو کی مع التوذی فتوہارت نجاست کے دا دوال برابر دے نو اتفاق راغلے پا آدم نجاست دا اغا اوبو باندے چی خضا و سڑے معن او دستو کی دا خو اتفاق دے خضا و سڑے معن او دست کی پا دی بانے اتفاق دے چی دا اوبو پا دیتی گی نا بنا پا دی باندے نو دا اوبو استیم او دست کول دا سڑی چی اوبو پاتی چی خضی دا پارا یا او دست دا خضی دا سڑی دا پارا نو پس خورده دا احد ما آخر دا پارا دا ہم نا نجسی گی ولی لکا سنگر چه نجاست پا اوبو که او دست پا وقت که مخ که پریو دی حکم یو شانتا دی ام دارنگا او دست که والمعن یا تطریقی دی مناوبتن سر یو دی بل نورست او دست که دی حکم دوارا یو شانتا دی گور ورطا فوجدن الاصلا منگ مندک الاصل متفقن علیه فما بین مختلفینو کیا غدا دی ان الرجل والمرائضا اخذا بی ایدیهما لچه دا دوالا واحلی پلاسونو بانی او بمعن یو دے منی نائن واحدین دے یو لخینا ان ذالکا دا اخذ اغسل دو سڑی او دو او سڑی او دو خذی او بولر معن یو دے لا ینجس الما دا او بنجسینا او بنا نجسی
ورأينا النجاسات منگوینو نجاسات کلها ټول نجاسات مرئوی که غیر مرئوی لدلے کیگی کنی لدلے کیگی اذا وقعت چکر واقش فی المائی پوبو کی قبل انجو توضع منہو مخی لدین چاو دست دیوبونا وکلشی او معت توضی یا واقشی سرد توضینا منہو دیوبونا ان حکم ذالک حکم دو وقود نجاست معت توضی و قبل توضی سوا اندہ برابر دے پتوہارت و نجاست کے فلما كان ذلك هر کله چې دا وقود نجاست قبلی او معي كذلك دا برابر دی په طهارت او نجاست کې وكان وضوء كل واحد من الرجل کیږي او دس د هر واحد د سړي او د خدینا مع صاحبه سره د خپل ملګري نه نجسې اوبه عليه په صاحبانه نو كان وضوءه د او دس د هر واحد د دوالونه بعده بعد الاخر من سوره چې هغه د فضل د اخر د جوټه ده فی النظر ایضا و نظر کی آمدارنگا کذالک آمدارنگا دے دام نجسینا دا اوب نجسینا پا بلبانے بنا پا دے بانے چی حمق حکم قبلی او حکم معی دا دوال یو دے دے کے فرقا دا نشتا دے فثبت بهذا ما لهم نظر بانے ہویا رحمهم الله تعالى وثوري ومالك وشافعي دا اغی طول دا مسلک و دا مذب دے اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التطوع في السفر. باب دي بيان نوافل قبل السفر کی ایا سفر کے با نوافل کے او کرنا بتو نوایا نبی قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن صفوان بن سليم عن حميد بن قتيبة قال يعني بلاني عبد بن انصاري رضي الله عنه قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانية عشر سفرا فقال ما ذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سرا اتل سفرون کړي دي فما رايته ما نبی علیہ السلام نے دري دري ترک رکعتين چې نبی علیہ السلام هغه دوه رکعت پرې خوي دا داغت شمسو قبل الظهر چې کله مایل شي مر مخکې د چانه د ظهر نه دا دوه رکعت نبی علیہ السلام نه دی پریخي دا دوه رکعت تطوعا نو دا دلیل د دې خبره دی چې اول مونږ د تطوع په سفر کې نبی علیہ السلام کړی بغیر د لزوم کته دا حدیث نه هم عالمیږي چې نبی علیہ السلام سفر کې نفل مونږ کړی دی بل روایت راځي ابن عمر رضی اللہ عنہ نے عبد الله ابن عمر نے روایت در رضی اللہ عنہما کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يتطوع فی السفر نبی علیہ السلام نے پر سفر کی ندی کڑی قبل الصلاۃ ولا بعدها نی مانز نہ مخ کی کڑی نی مانز نہ پرس تکڑی دی او دل تہ پدی روایت کہ خدا را نے نبی علیہ السلام سفر کی کڑی دی دو رکعت منگا جواب کو یو دا دې نه منم چې دا دوه رکعتونه دا د سنن او رواتبو نه و بلکې دا سنت د زوال دی چې کم په حدیث د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه کې راغلی دی چې کله به مرضا اله شو نبی علیہ السلام به دوه رکعت مونځ دا کول او دا عبد الله ابن عمر رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام سفر کې مونځ کړی دی یا یې حمل کو په دې باندې چ سفر کې مونږ کې فضیلت درته ملاويږي کپر دین استاد پر رسخت ده کولی فضیلت ده او پرې فضلې هغه رسخت ده نو مونږ دا وایو چې د دې دوه روایتونو په مابین کې چې ابن عمر رضی الله عنه چې نبی صلی الله علیه وسلم نه ده کړی عادل ته وایي چې مونږ ده کړی ده نو دغه تدبیر ده امام ترمذی رحمه الله وایي چ اختلف اهل العلم فيه علماء اختلاف د چ سفر کې تطوع بکې کنه کې نو بعد وی په سفر کې بکې د امام احمد رحم الله ساق می راوي او بعد وی نه بکې نه به مخ کې نه به ورسته کې و چې نبی له سلام تطوع نه دکړي په سفر کې نو معنا رسخت قبل کړي لري سو گئی چې تطوع یې کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فضیلت ته سوچ کړي چې فضیلت لري د اکثر اهل علم هغه په سفر کې تطوع د دې قائل دي چې دا کوا یا منګوي د حدیث د سفر حمل ته په غالب احوال باندې
او امام ترمذی ری مولا چې کوم روایت نقل کړی چې نبی صلی الله علیه و سلام سفر کې مون نه دې کړی دا په بعد احوال باندې حمل نو دا غالب احوال باندې امام ترمذی ری مولا و چې نبی صلی الله علیه و سلام نه دې کړی دا په بعد اوقات باندې دا حمل او یاد ده د حدیث د نفی د حمل دې په چا باندې په سیر باندې چې نبی صلی الله علیه و سلام سفر کې روان بو نو نبی صلی الله علیه و سلام نه دې کړی او دا حدیث د ثبوت دا محمول دې په حالت د قرار باندې حالت د قرار باندې اوسم دا مساله چې کله سفر کې رواني دا سنن د ستا په حق کې شریعت دومره کړه فرض نن دوه رکعات ده او دا سنت ستا په حق کې دا مستحبات دي وخت در سره وی قرار دی ونی وو گاډه د خپل دی سن دي سم مشکل نشتا نو وک سنت خه خبره سنت وکا مشکل دی او دست دی کولال دکنی نرده تا چیغی وی چه ملاسب زرکوا تا تا ولاری یا تا منز پا آرام بانه که خلقو منز اوکو زردر لار نو بیا سنت مکوا نو تلار شا خلطا تا انتظار دی بیا تلل استاد پارا خدی چه تلار شا نو کچی تا یو دی تلاری تا دیرا واچولا نو سنت کوا یا دا سفر سیر حالت دی مزل دی روانی نو دی دی که سنت نکه نو مکوا یا دادې دریم چې اکثر اوقاتو کې سنت کوا کله کله داسې واقعې په خیدلا ضرورت او مشکل درته سفر او مزل نو دغه وخت کې سنت مکوا نو دلته په دوال روایتو باندې جمع داري شي عمل په دوال روایتو ری شي نو ابي قال حدثنا علي قال حدثنا عيسى بن حسن ياسين بن عمر بن الخطاب عن النبي قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما في طريق قال صلى الله عليه وسلم بنا ركعتين ثم قال فلا قياما في صلاة ما عندت ولاړو فقال لما يصنع اولاد سكي قلت ما ورت لي صحبونا ندي منذس اغه کی نفل کی قال ابن عمر ویلی لو كنت كچيت ذ مصبح وين اتممت صلاتي صليت الفريضه اربعا صلو ركعت بما كل يا ابن اخي و اني صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم سفر ولم يجد على ركعتين حتى قبض الله عز وجل وصاحب ركعتين ولم يجد على ركعتين حتى قبض الله عز وجل وصاحب ما لم يجد على ركعتين حتى قبض الله عز وجل وصاحب ما لم يجد على ركعتين حتى قبض الله عز وجل وقد قال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه اسوه حسنه نتا تطبيق وكو چرويت مختلف دي ثبوت قرار دی ونی ونو کواو که قرار نو مزل و یادت ات مشکلات و خلدت انتظار و بیپریده مکن آیا باب دی پا بیان دی نفل کول پر آه لیبانی باب دی پا بیان دی که ویتر کول پر آه لیبانی سور لیبانی نوافل که یا سور لیبانی ویتر که دا ویتر جائز دی که جائز نه دی اوه ابي قال حدثنا محمد بن سالم قال حدثنا نوفل قال قال يونس قال مشيان سالم بن ابي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد على راحلته يسمع على راحلته النبي صلى الله عليه وسلم نوفل قوله پر راحله باندې فمركب باندې اي وجه توجه چکم طرف ته توجه متوجي بشو ويوتر عليها النبي صلى الله عليه وسلم ویتر قوله پر راحله باندې غير انه لا يصلي المكتوبه عليها النبي صلى الله عليه وسلم بفرن نکولا دو مسلې دي یو مسله د ویترو د بچا باندې راهلي باندې دویمه مسله د نوافل د پراهلي باندې په دې احادیثو کې جواز د تنفل علی الراحله د په سفر کې چې کوم طرف ته دا سورلې متوجي وي دا به اجماع المسلمین جایز دي چې نفل پراهلي باندې کې دا جایز دي او دا استاد پاره دا روا خو لیکن نور ایما بعض ایما به شرط لګی چې سفر د معصیت نوی نو اغیدا وی رخصت رخص د سفر د عاصی د پاره سفر کې عاصی دی د دې پاره نشته دی یو سړی د سفر کې قطا طریقې د پاره د غلا د پاره یا یو سړی مسلمانانو خلاف چې جنو راپورته کیږي اغه سره جنگ کوي به غیر د سوجنا یو سړی دې مور فلار اکړې دی او بل د غلام دی بادار نه تختې دې لرې خزه د خاون نصر کشي کې سفر باندې روانه تختې دې لیدا نو دغه اي موي د دې د پاره چې نو دا جائز نه دی دا جائز نه دی چې دا هغه وکي قصر وکي او یا دا خزه دا نفل پر اهلی باندې کوي دا نشي کوي
نو نفل پراہلی باندی منگ دا وی جمہور علماء چی دا جائز دے که هر سفر وی مسافر دا پر دا جائز دے دا جائز دا منگ پنیر بانی دا پر طول حالتو که طول دا پارا جائز دے که سفر دا توعد دے ہم جائز دے و که سفر دا معصیت دے ہم جائز دے خو جمہور علماء وی ولا یجوز فی البلد که خاریه که راہلی بانی منگ که دا جائز ندے امام مالک رحمه الله وی چې دا سفر هغه سفر چې هغه کې قصر د صلات وی هغه کې جایز دی که هغه سفر کې قصر د صلات پکې نکېږي هغه سفر کې جایز نه دی. ابو سعید استخری د شوافعنا هغه دا وی چې تنفل په دابې باندې په خاریه کې جایز دی. دا یو حکایت د انس بن مالک رضی الله عنه نوم راغلی د امام یوسف امام ابو نفر مولان دا مسله کو دا مذهب او د دې حدیث نه دا مسله معلومه شو چې نوافل جائز دي خو فرض مند دا بغیر د قبله نه جائز نه دي او نه په دابه باندې جائز دي دا اجماعی مسله دا یو صورت کې جائز دي د شدت د خوف د وجه نه چړي رویر دا ک استقبال قبله ته قیام رکوع سجدا دا په دابه باندې چې دنه ممکن وي ته په باندې ولاړې یا په باندې کجاوه دا یا داس یو شیرې هغه چې دنه په باندې ایخې دې ته په باندې ولاړې امکان شته دې مونږ کې به فرض مونږ هم ساده لپاره دا جائز مثلا کشتی کې کشتی روانه ده خو دیګ مړقېګم لیکن هغه کې تختی دی هغه کې زی جوړ دې ته په کې مونږ کې نو دا جائز دې دا روان او بعد وی کدا کشتی داغه ولاړی دا ساروی باندې کجاوی کې د یوسید په ته تخ په باندې کې د ولاړی جایز دی او کروانی جایز نه دی او باندې وینا صحیح دی ک ولاړی هم صحیح دی او کون ونوانی هم صحیح دی دا قیاس کې په کشتی باندې ال تفرد به اجماع سه کیږي نو د تن فرد به اجماع دا سه کیږي. دویمه مسله دا ده چې ویوتر علیها نبی علیہ السلام ویترم کړی د دې حدیث نه دا معلومیږي چې ویتر واجب نه دی. علامه طیبی رحم الله هغه وی دا په مسلک د هغه چا باندې هغه دا وی چې فرض او واجب لکه امام شافعی رحم الله وی چې فرض او د واجب په مابین کې فرق نشته فرض او د واجب په مابین کې فرق نشته د دواړو یو شی احناب دې دواړو په مابین کې فرق کوي. احناب ویو چې فرض دي ته وی ما ثبتا بدلیل قطعی لا شبهه تفی او واجب دي ته وی ما ثبتا بدلیل قطعی خو فيه شبهه فد قطعیت کې شبهه نوغي وی چې وتر دا جائز دي چې ته پس هغه باندې اوکي فراهری باندې اوکي دام جائز دی. امام طحاوی رحمه الله داوی هغه داوی چې د دې مسله کې اختلاف دی. یو قوم وی چې وتر پر راهلی باندې جایز دی او دی وی اس باغ نشته دی چې مسافر وتر پر راهلی باندې کوي جایز دی لکه نوافل چې جایز دی او وحتج فی ذالک دې دلیل نیولې په دې مسلې باندې هغه آثار او احادیث باندې چې روایت راغله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اغه نه روایت راغله ده یا دې دلیل نیولې ده پاغه کې پچا باندې په فعل د ابن عمر رضی الله عنه باندې بعده اغه باندې دلیل نیولې چې دا جائز دي دا روان نو دې د پیغمبر علیه السلام اغه آثار چې نبی له صلوات و سلام نه روایت راغله ده یا د نبی له سلام نه ورسته عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما اغی د دین اورستا دی ویتر دا پر اهلی باندې کړی دی خو به وی وخالم فی ذلک اخرو نور خلاف کړی دی دی و یو سړی د پاره دا جائز نه لري چې ویتر وکي پر اهلی باندې دا ویتر چې کی دا پزمکه باندې کوي لکه څنګه چې فرض مونږ چې دا پزمکه باندې کوي
ددی خلق د پار دلیل وحت جو فی ذلک بما حدثنا یزید ابن سنان روایت کئ د چانا نافع ناد ابن عمر رضی اللہ عنہما انه کان یصلی علی راحلتی و یوتر بالارض دیو وتر فزمک باندی کولنا وافل به راحلی باندی کولا ويزعم او دا بويل ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعل كذلك نبي السلام دا سکونا او دا ابن عمر دلان هونا بل رويت مراغله دي اخر رويت راغله دي چانا دا ابن عمر مجاهد رويت کې دي ابن عمر نا كان يصلي في السفر على بعيره اينما توجه چیرته بچ مخي شو مند کولا خو فإذا كان في السحر نزل فأوترا چکل و پیشنی می ٹیم شو ابن عمر رضی اللہ عنہما برا کشو بیتر بے وکر او دغا سرویت ابن عمر دی پیغمبر علیہ السلام نمرا غلی دی او دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فعل چی جنو دی خلاف مرا غلی دی و دا کم رویت چی ابن عمر کی چی بیتر پا مدک کلی دی نو دا روایت چې ویتر په مدک کړی نو دا جائز دی چې دی ویتر ابن عمر رضی اللہ عنہ په مزک کړی دی اوس البته بل روایت کې راځي چې ویتر په راهلې باندې کړی دی لکه نفل چې هغه کړی دی په راهلې باندې او بل روایت کې راځي چې دلته د دې مونږ دا په مزک باندې کړی نوافل په مزک کړی ویتر په مزک باندې کړی دی روایت مختلف راځي بعض کې ویتر په مزکا بعض کې نه ویتر په ناهلي باندې هغه دا کړی منګ وایو چې نبی نے سلام ویتر په راهلي کړی کوم رویتو کې راځي نو تطبیق داسې کوو دا هغه صورت کې چې د ویترو حکم داله مضبوط شوی نو د دې د وجوب باندې قول دا نو شوی هغه نو وروسته پیغمبر حکم راغی چې دا ویتر دا مستحکم دی دا مضبوط دی بیا نبی علیہ السلام په تر کې رخصت دا نه دی ورکړ او امام طحاوی رحمه الله وی دې لپاره یو اصل مجتمع علیه هم شته دی هغه دا دی چې مون دی فردی مون چې کوم دی فردی مون یو سړی لپاره دا جائز نه دی چې دا په ناسه باندې سړی په ولاړه قادر دی دا سړی لپاره دا جائز نه دی چې فرد مونږ په ناس سبانیو کې طاقت د قیام شته دی دې سړی لپاره دا هم جائز نه دی چې په سفر کې روان دی دا په راهلي باندې وکي طاقت د قیام نزول دواړو لري د ادریدلو طاقت هم لري د کته کېدلو طاقت هم لري دې سړی لپاره دا جائز نه دی چې دا مونږ په ناس ته وکي او په سورلۍ باندې وکي سورلۍ باندې وکي دا جائز نه دی وس یو سړی دی قدرت په قیام لري او نوافل په ناسته باندې کې په مزک باندې دا جائز دی هاو سړی دی نوافل کوي په سفر دی یا دمنګ په مذهب باندې چې هر ذکر دی نوافل کوي او په سورلۍ باندې دا جائز دی او هاو دام جائز دی و دغه سړی چې مون په ناسته کوي طاقت د قیام لري طاقت د قیام دا لري او هغه سړی چې مونږ کوي پراهلي باندې طاقت د نزولم لري او هغه نه بعد دې سړی د پاره نفل مونږ په ناستم جایز دی او په سورلۍ باندې جایز دا کول شي لیکن دا ویتر چې کوم دی ویتر او ترېشه د ټول علماو اتفاق دی چې ویتر په ناسته باندې یو سړی طاقت د قیام لري ویتر په ناسته باندې نشي کول چې پناسته باندې ویتر وځي بنا په دی باندې دا سړی مونږ هم نشي کولای په سفر کې راهلي باندې چې ویتر وکي او دا طاقت د نزول لري دا هم نشي کولای ولی زکه د دې وجه نه نو معلومه شو چې دا ویتر په راهلي باندې شوی دی دا حکم منسوخ دی دا حکم منسوخ دی دا په ابتدا کې وو اغه نه بعد دا حکم منسوخ شوی دی
او دا په دې قیاس کو لکه څنګه نوافل په ناسته جایز دي پراهلي ویتر په ناسته جایز نه دي ځکه د دې حکم مؤکد دی نو دغه سه ویتر دا پراهلي باندې جایز نه دي لکه فر مون چې دین په ناسته جایز نه دي نو دغه سه پر مون پراهلي باندې جایز نه دي نو ویترم جایز نه دي بلکې کم رویتو کې راځي حکم مستحکم نو دغه وقې او یاد ده دا زمون په نید باندې دا حکم ابتدا کې وو هغه نه بعد دا حکم منسوخ شوی او قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابي بن عبد الله بن جابر قال حدثنا عمر بن عبد الله بن الحجاج قال حدثني جابر بن عبد الله قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا سافر بارا يتطوع يستقبل ناقته يستقبل بنافقته په وقت افتتاح الصلاه کې القبله قبله تا امام شافعي مولا هغه دا حدیث باندې عمل کړي او استقبال قبله ته په وخت د افتتاح کې چې جنو دا واجب دی زمنګ پنيز باندې واجب نه استقبال په نوافل کې نه په وخت د افتتاح کې نه ورسره د وخت د افتتاح نه د حدیث محمول د بچا باندې په اولویت باندې اوه ثم صلى حي وجر ركابه فبي قال حدثنا قال ابي مالك فكبر على التحريمه ثم صلى حيث وجه ركابه چکم طرف ته دې مرکوب چې جنو دارواني سورني رواني وای ابي قال حدثنا قال ابي مالك عن عامر بن يحيى المازني عن ابي هريره سعيد بن يسار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه انه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على حمار وهو مرتد نفل من النبي عليه السلام په حمار کولا متوجي خیبر تا دا خیبر چې کوم دا په جهاد د شمال مديني منورینو مدینه منوره دا واقع و په ما بین د مکه مکرمه او د خیبر کې نو دی مخ اړول او چاته خیبر تا نو معلومیږي شای اړول او چاته بیت الله تا مدینه منوره د مکه مکرمه نم شمال طرف ته او دا خیبر به د مدینه منوره نه جهاد د شمال طرف ته دی طرف ته شمال طرف او مکه مکرمه جنوب طرف ته نو خیبر ته مخ کړو نو معلومیږي شا چاته رانه بیت الله تا رانه او ابي قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحاجه قال فجئت ويصلي على فجئت ذرا نور صد قضاء حج نو يسلم من قبل پراهلی باندې نحو المشرق جانب د مشرق تا و سجود او ګرځول د اثر سجدي د پاره اخفض من الركوع کته د رکوع نه وای باب خریطه د عالم رحلت من عذرين باب د په بیان د فریضه پراهلی باندې من عذرين د عذر د وجنا ایا فرض من پر اهلی باندې د عذر د وجنه کې دا جائز دی او که جائز نه دی وای حدیث قال حدثنا احمد بن قال حدثنا محمد بن شعبان عن عمر بن منذر عن ابي ربع عن سعد جده رضي الله عنه هل رخص للنساء هل رخص هل رخصت کړه شو یا حدود پارا اي يصلي نه چې منځو کې دواب باندې وای قال ان مې رخص له نبی دال په شدت ولا في ذلك دا من په دابه باندې في شدت ولا رخا نه په سختي کې نه په اساني کې وای قال محمد هذا بمكتوبه هذا دادا میرو صد په مکتوبه فرد مون کې دار صد نه دی ور کړی شوی وای بابا متا یې منو سافرو باب دې په بیان دې کې چې کله به اتمام کوي مسافر مسافر سره به کله مون چې دینو تامیا مسافر به مون تامای چې کله سفر تام شي مسافر به مون تامای چې کله سفر تام شي سفر تامیږي خو په ویخه باندې په خو باندې نه تامیږي چې ویخ نه ګورم بیا خوب سفر نه تامیږي دلته به کوزیږي لاړ به شي تنګي ته به ورسېږي چار صدو کې به کوزیږي نو ښار ته به ورسېږي زمونږ یو ملګری اوس هم پېښور کې امام دی نو هغه تلله ټلته پخوا وخت کې هغه بسونه وو که پنکو چې مراوتي وو پنکو چې ناست وو د شی وو د ټل په ځای باندې تری وو صدقې کوشن بیا چې ویښلم چې بازار دې ناشنا غوندي مال دا کوم ځای وېسه دا اوهو دا مخ کو شو یا بل پلانکو کې نه سم بیا واپس تلته نه نیمه ګنټه درې په مزالې مخ کې کړو نور مخ کې تلې نو خبره دارا چې سفر ال ته تامیږي چې ویخه چې ودی به سفر تامیږي بیا ودی سفر وګدیږي نه دا اتمام د سفر په دوه طریقو باندې راځي اتمام د سفر په دوه طریقو باندې راځي یو دار چې خپل وطن ته ورسېږي چې کله خپل وطن ته ورسېږي نو مونږ به تام کې دا یو امر مجمع علیه دی خپل وطن اصلي ته لاړې مونږ به تام کې یعنی د اقامت کې په محل کې دا سنې د اقامت چې اقامت ممکن وي پاږي کې
کله چې نه د اقامت دی وک په مصر دغه سه محل کې ته موقیم شوې نه د اقامت کې رااله نو ته موقیم شوې خو اختلاف راغله په مدید اقامت کې اختلاف دا راغله په مدید چا کې د اقامت کې زمن پنید باندې د احناف هغه دار چې نه د اقامت پیندل سره دی وکي دا موقیم ګرځيږي کته دې نه لاړه اسلام باتا لاہور تروانے او دلتا لاڑے پی خبر کے دلس دور لسور دیتی رکڑی تا مسافرے امام مالک شافعی رحمہ اللہ وی چی سلور رد تیری کی نبیہ بمون تامیا سلور رد تیری کڑی نمون بتامی سلور رد بانیم اتمام دی سولات بکی او کددین دیاد تیری کڑی بمون بتامینا امام احمد رحمہ اللہ وی قصر بکی اغه وخت کې چې نیت د اقامت یوه شروع دی وکي نو هغه نه بعد یاد دی نه زیات نو هغه نه بعد به تامه یا یوه شروع د پوره تنیت چې جنو دا کول شي د چا مسافر دی یوه شروع نه بعد به مقیم ګرځيږي احناف مسلک دا د پنځل ل سورو نه کم مسافر د پنځل ل سورو نه بر مقیمه امام مالک شافعی رحم الله وی کچې ته سلو رضوی نو اتمام بکې امام احمد رحم الله وی قصر بکې کني د اقامت وکي یوه شروع دی یاد دینه زیات نو دا مون به تامه کده دینه کمو دا سړی مسافر دی او یا ابي قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عمر نحو قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا علي قال عبد الله قال اخبرنا علي بن زيد عن ابن قطان عن ابن حسين رضي الله عنه قال حضرت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر دا حاضر شوم سره د نبی له سلام فتح د مکه مکرمه د فقام ب مکه ته نبی له سلام اوسید له په مکه مکرمه کې 18 ليلتنا زمنګ په نیبان دا محمول دی دی وخت چې د په عدم اراده د اقامت باندې نبی له سلام اقامت د اراده نه وا اتل سوشپی نبی له سلام وکړ لا یصلی لرکعتین یی مثال دا څه دی یو سړیلار سفر تر روان دی ول کده بدلتا په خبر کې پیند ورته چیروما نن بدم سبا بشمو بشی بیگا بشی اس یو نشیلال شرش پی وکنن نبیم مسافر دے بلکہ سرور میں آشی تیر اکڑے کالی تیر کڑ ہم مسافر دے نیدی قامن نکڑے کار دے نن بوشی سبا بوشی نن بوشی سبا کی گی نا خبر اگدش ہوئے انا قوم سفر منگ قوم مسافر جمد سا مسافر دا منگ مسافر ہی ہے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الاول لشپی پا مکی مکرمے کے پا زمانہ دا فتح دمت کی مکرمے کے قصر دا صلاح دا کولا آیا تیس عطا شرعان دلتنن نشپی چیدن رالے واللہ ساتل لسرالے امام بخاری رحمہ مولا روایت نقل کرے دے اگے کہ نون نصرا دی حدیث عمران ابن حسین اگے کہ اتل لسن بیان مخ کی تیر شو یو روایت دے ساق ابن راوی ابن عباس نقل کرے وا قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام الفتح 15 یوما بنزل لسرا دی تیری کڑی دی امام بیہقی روایات مختلف راغلی ددی ٹولو فمابین کے جمع کڑے دا اگا دادا دا سوچ نون نشوی وی دا ورځ د دخول او خروج دا شمارل دي سوچ ول شوی وی نو دا ورځ د دخول او خروج د نبی له سلام دای حذف کړی دي سوچ اتل شوی وی نو یو شمارل یو بل حذف کړی دا یا دخول شمارل یا خروج شمارل او سوچ پیندل شوی وی امام نویری مولا دا ضعیف کړی دی خو لیکن منګ دا ویو صاحب د خلاصي وی چې دلته دا خبره چې روایت د پیندل لشپو ضعیف دی دا ثابت نه ده ځکه د دې رواس ثقات دي ابن اسحاق په دې باندې منفرد نه دی امام نے صحیح دا روایت دا نقل کړی دی عراق ابن مالک رضی اللہ عنہ هغه دا روایت د پیندل لسو نقل کړی دی نو چې کله دا ثابت شو چې دا صحیح دی نو دا راوی ګمان دی چې اصل روایت چې دین ول لشپې دی نو یوم د دخول او د خروج حذف شوی دی نو دی پینزل ل ذکر کړی دی چې دا پینزل ل شپې دی نو زمونږ مسلک کوم مطلب دار پینزل ل شپې دی نو ذکر روایت چې راغلی دا پکې متعارض راغلی دی وایي وابي قال حدثنا مغیر قال حدثنا محمد بن سلمہ قال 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 محمد بن
غرض امام ابو داود دا دے چې د روایت د محمد ابن سلمہ دا مستند دے دا موقوف هغه نه دے چې کوم مسند راغره دا غیر محفوظ دے نو غرض امام ابو داود په دې کلام سره امام ابو داود رحمه الله دا ذکر کوي چې دا روایت د محمد ابن سلمہ راغله دے نو دا راغله د محمد ابن سلمہ د محمد ابن اسحاق نه راغله د زهري نه د عبد الله ابن عبد الله نه راغله د ابن عباس رضی الله عنهما مسندن چې کوم روایت راغله دا غیر محفوظ دے صحیح روایت هغه دے چې روایت یو جماعت کړي دے عبد الله ابن سليمان احمد ابن خالد وهبي سلمہ ابن فضل ابن اسحاق نه کړي مرسلنا ځکه هغه په روایت کې ابن عباس رضی الله عنهما دا ذکر کړي نه دي ابن عباس دا نه دی ذکر کړي ابن عباس دا ذکر کړي نه دي نو دی وجنا روایت په دغه طریقه باندې دا نقل کړي دي وا اقمنا من مسجد في مكه المكرمه بها عشرا عشره ايامنا لسردي لسردي من مكه المكرمه كي چيجن ادا تيري کھڑی دي او ابي قال حدثنا عمر بن جابر بن مثنى وابن مثنى قال حدثنا ابو زرعه بن مثنى قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عمر بن علي بن ابي طالب بن علي رضي الله عنه قال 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 بعشائه براتل طلب د طعام د عشی چې دنو بیګاراو هغه چې دنو وک نو دیو جنا حدیث د ابو داوود او ابن عمر د لانو دارا وړې او چې نبی له سلام سلام جمن د کړي هر کس په مابین مغرب او ما خام کې په هیڅ سفر کې مگر یو زل نبی له صلوات و سلام چې دنو د دې مابین کې جمعواله کړي نه نو دې صورت کې د حدیث امام ترمذی راغلې ده اغه دا وای چې سالم ابن عبد الله ابن عمر نه تاسو شو آیا چې ای جمع کړي وا عبد الله عمر ابن عمر دي لنهما یو شپه دوه منځونه په سفر کې جمع کړي کنه جمع کړي وینا نه دي جمع کړي مگر په مزدلفه کې دا جمع کړي د مزدلفین ما سوا نو دیا جمع کړي نه دي بلکې مزدلفه کې دا جمع کړي نو خوشو مونږ د ماخامه وکړو بے سباناره را اوغخته سباناره وکو فتعشى ثم يصلي العشاء صلاه العشاء په اول وخت کې وکو او دا صلاه مغرب په اخري وخت کې وکو دي ته جمع سوري ویل کېږي جمع حقيقي نه ویل کېږي وایا ثم يتعلو ويقول هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتم قال اخبرنا بن محمد بن عمر بن علي سمعت ابا داود يقول من اعظم من زين حفص دا مقوله دراوي دي سمعت ما اوريدي دا با داود نا غرض امام ابو داود په ذکر د روایت د انس ترجی روایت تور کوي په روایت د علی بن ابی طالب رضی الله عنه باندې ذکر ظاهر روایت د انس رضی الله عنه دال د په جمع حقيقي باندې دال د په جمع چا باندې حقيقي باندې ذکر دا چې د جمع حقيقي باندې حمل له نو ذکر دا وې داږي ته ترجی ورکې دا جمع حقيقي نه دا بلکې دلته جمع چې دنو دا سوري د ګورا یا یقول ولا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا یعنی انس بن مالک انا باب دې په بیان دي کې چې سړی وسیږي فزمکه د دشمن کې یا دا سړی بچی دې نو قصر کیا اقامت دلته د کدا سړی د سفر نو دینه اگر کوم د اوږد شي د ګلته معلومات نه کیږي زبې اورت پاده کېګم دورت کامیابی ملاویږي شکست و ملاویږي تا ته معلومات نه کیږي نو فزمکه د دشمن کې ته مسافرې وایا لا يسندو دا حدیث مسند کړي نه دي بلکې دا حدیث شي د مرسل دا ذکر کړي دي باب صلات الخوف باب دې په بیان د مانده دی ویر کی باب صلات الخوف باب دې په بیان د مانده چا کې دی ویر کی
زکه چې سړی سره هیبت وی ویره وی نو به ودیشي نه ودیږي چې هیبت نی وی ویره نی وی قلا تور صادر په ځان واچ ودیش غم ودیش څه کی هیڅ پته نه لګي نو دیو جنا باب دې په بیان د چا کې صلات خوف کې باب دې په بیان د چا کې صلات خوف کې زکه دا تور پر کې به تور صادر چې به بانی هغه به خام خاصر سوادن فی سوادن فی سواد ګور اذان په باندې پوی دلته سو مسلې یو مسله دا دا سره مزیو خو به یو کنه عارف والا دغه مزیو کړی چې یوړ سب نشاته نخ کاری امکان لري با دیوال ته کی ولي په غوځونی امکان لري امکان لري کنه صحیح ده کنه او وراوی صحیح ده او امکان لري چې باځه کسان الا ماشاء الله یو نیم به بګی کې دې شي موبایل کې به تیږي ا یو کس ګور پاس عرش مولا کې یو کس تا نو داسې مزي هغه پیسې چې کوي کوي خبره مې دې پوره کولا صلات خوف صلات خوف دا ولي کوي ځکه خوف نشته چې کله خوف وي خوف اصلی بنیادی خوف من الله دی د الله نه ویره چې الله نه ویری سړی نه کوي او یا خوف دا د مدرسې والا نه ناظمان نو هغه خدای بخیلی چې کله کله ګرځېدلې نو ښه خبره سړی وګرځي څنګه حال ده څوک ویښ دی څوک ودرې څوک څه کوي څوک څه نه کوي حال احوال وهلي دومره کسان دي دا ښه خبره ګوره صلات خوف یو مسله دا ده مشروعیت د صلات خوف دا کم ده کې راغلی صلات خوف مشروعیت دا په کم کال باندې راغلی یو مسله دا دویم مسله دا ده صلات خوف پیغمبر علیه السلام سو ځلی کړی دی نبی علیه السلام صلات خوف دا سو ځلی کړی صلات خوف چې څومره امام ابو داود په تفصیل باندې ذکر کړی دی دومره تفصیل په صحیح سته کې د دینه ما سوا اچھا هم دومره نه ذکر کړی څومره تفصیل چې امام ابو داود ذکر کړی صلات خوف چې امام ابو داود څومره ذکر کړی دی تفصیلا دومره تفصیل بلچا دا ذکر کړی نه دی امام ابو داود تفصیلا ذکر کړی او بل مسله دا چې صلات خوف دا په حاضر کې کې که په سفر کې به مسافر سره په صلات خوف کوي او کنا حاضر کې صلات خوف دا کولې شي اوله مسله صلات خوف مشروعیت پشپغم کال د هجرت باندې راغله ده صلات خوف مشروعیت دا پشپغم کال د هجرت باندې راغله ده ذکر غزوه غصفان په اتفاق سره دا پشپغم کال د هجرت باندې راغله ده دا مقام د غصبان او صلات د پیغمبر علی السلام دا دواړه واقع شوی دی په عمره حدیبیه کې او حدیبیه چې کوم دی دا واقع شوی دی په پشپغم کال د هجرت باندې نو صلات خوف مشروعیت دا پشپغم کال د هجرت باندې راغله ذکر نبی علی السلام غصبان مقام کې وو نبی علی السلام دا مونږ کړه دی نو دی وجنا دیتا غزوه غصبان ویلے کی گی دا واقع شوی دی په عمره حدیبیه کې او عمره حدیبیه دا واقع شوی دی په شپږم کال د هجرت کې نبی له صلوات و سلام په غزوه خندق کې مون نو کړی نبی له سلام په غزوه خندق کې مون نه دی کړی ځکه نبی له صلوات و سلام مشغول په چا باندې په قتال باندې الته په جنگ کې مصروف نبی علیہ السلام او یاد اره چې دغه وخت کې پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا مون ورکنه دغه په دی وخت کې دا مون مشروعیت نو راغله او غصبان کې راغله ځکه غصبان دا د خندق نه ورسته ده غصبان د خندق نه ورسته دا پشپغم کال د هجرت نبی علیہ الصلات والسلام مون چکړې دې سلیریش کرته کړل لیکې مختلاف دي چې نبی له سلام سونه مونږ کړه صلات خوف یو روایت دادې نبی له سلام مونږ کړه سلیریش کرتا
حافظ ابن حجر وی نبی علیہ السلام صلاة خوف کرے لس کرتا لکا حافظ ابن حجر رحم اللہ سلیرش کرتا وی او بعد وی چی لس کرتا کرے لکا ابن قصار وی علام زیلعی وی اصحاب السیر والمغازی بی وی نبی علیہ السلام منز کرے دے پسلور زینو کے سلور زینو کے پیغمبر علیہ السلام دا منز کرے دے پسلور زینو کے صلاة خوف نبی علیہ السلام یو پا ذات الرقاع کے کڑے دے ذات الرقاع کے وروس ترازی غزوی ذات الرقاع ذکر صحابہ کرام سنو نو دی دے پخونا نو چی دے نو کپڑے تاوی کڑے وی چپلی بوٹان دانو ذکر غزوی ذات الرقاع ورتا دوئی من نبی علیہ السلام کڑے بطن نخلا کے بطن نخلا درائیم صلاة خوف نبی علیہ السلام کڑے دے پا غصبان کے سلورم نبی علیہ السلام منز کرے دے پچا کی پا زیقرت کے زیقرت دا سلور زینو کے نبی علیہ السلام منز کرے دے ذات الرقاء بطن نخلا غصبان او زیقرت مسئلہ دا دا چھ مند صلاة خواب بعینی ہی پا حالت دے قتال کے دا جائز نہیں چھ دنگ جنگ پا حالت کے منز کے دا جائز نہیں ولی کدا منز پا حالت کی جائز وے نو نبی علیہ السلام با قضائی دا غزوی خندق نراؤلالا کدا جائز وے نبی علیہ السلام با قضائی دا غزوی خندق دا نراؤلالا نو نبی علیہ السلام غزوی خندق کی با قضائی نراؤلالا نو معلومی گی بعینی ہی پا حالت دا جنگ کے دا صلاة خوف دا جائز ندیں ایمی صلاة سوی دا جائز دیں ماشین وراکبان معل کر رے والفر رے پٹول حالت ان کے جائز ایمی صلاة سوی ماشینم جائز دیں راکبانم جائز دیں کدشمن بان حملم کے جائز دیں کدشمن نمند وحی ہم جائز دیں فخلاف دا احنافنا احناب داوی چی صلاة سرد مشی ندا باطل دے منز کے روانی دا من باطل دے بعض ایموی چی پا وقت شدد دا قتال کی بس شکی یو سب بیحو نو تسبیح باوی سنگا باوی تسبیح باوی تحلیل باوی لا الہ الا اللہ ویا ذکر کوا تسبیحات چی دنو داویا عین قتال کی بانکی او جمہور علماء داوی بلا مسئلہ دادا چھ صلاة خوف جائز دے پا حضر کے دا مختصر سفر پوری ندے صلاة خوف دا جائز دے پا حضر کے دا مختصر سفر پوری ندے امام مالک رحم اللہ وی چھ پا حضر کے جائز ندے حضر کے جائز ندے لکہ امام نووی رحم اللہ داوی لیکن دا خلاف التحقیق دے لیکن دا خلافو تحقیق دے خلافو تحقیق تحقیق دا ندے دا خلافو تحقیق دے بلکہ صلاة خوف دا پا حضر کم جائز دے او صلاة خوف چکم دے دا پا سفر کے ہم جائز دے صلاة خوف پا حضر او سفر دوالو کی دا جائز دے دا جائز دے دا مختصر سفر پورے ندے کہ سفر کی بجائز بھی ہو پا حضر کی جائزہ اغن ندے من رآ نو یو طریقہ دا مانزد دادا یو طریقہ امام ابو داود چی باب منعقد کی اول در تا مانزد طریقہ خی اغین بات و مغا طریقی بانے بے حدیث کی دا ذکر کی گورا اول طریقہ دادا من رآ سوچ عقیدہ لری ان یسلی امام منو کی بیہم دے قوم سرا وهم صفانے دا قوم بدو صفو نوی زان بی پوئی کا زان بی پوئی کا سوہ با پیئے گی ویخے چی ودے یہ گورا نا پیئے گی گورا ورطا امام با اولگی گی امام عقیدہ دا لری من با امامو کی بیہم دے قوم سرا وهم دا قوم صفانے دو صفو نبوی قوم بسنگوی دو صفونی فیکبر دا امام بهم ددی قوم سر تکبیر تحریما جمیع صفین افتتاح دو صفون برابر کی افتتاح دا مانده با ٹول سرو کی
تبوكي ها افتتاح ده ماندبا ټول سره کې امام وي الله اکبر دواله زبونه باندې وتړي ها قرات یې ویلي ثم يركعوا بهم جميعا بیا ورکو کې بهم د دې قوم صفونو سره جميعا د ټول سره ټول سره باندې کې جميعا نو دا ټول په تحریما قیام رکو کې شریک شي سکے تحریما کې قیام کې رکو کې ثم يسجد باب امام کی سجدتين غور ورتا امام بسو کی سجدتين وکي سبو کی سجدتين بو کی امام ثم يسجد باب امام کی سجدتين وصف الذي اغصف يليه چې امام ته نږدې دي امام ته نږدې والآخرون اغه چې دین او صف اخرى دا به امام سره سجده نکي قیام دی بولاړي دو سپونه دی دا یو سپ امام سره سجده وکړه رکوع یې وکړه قیام تحریمه کې شریک شو خو چې دا یو سپ چې تلاړ سجدی تلاړ دا بل سپ بزی دا به نزی دی بس کوي ودی کیږي به نه یحرسونهم دی به چوکیداری کوي د دې قوم دی بس کوي چوکیداری کوي چوکیداری به دا کوي فاذا قاموا کله چې ادریږي دا صف اول سجد الاخرون سجده به وکړي دا صف ثانی کوم صف ثانی الذي كانوا چې و خلفهما وهم الذين كانوا في صف ثانی چې دا په صف ثانی کې و دی به څه وکړي سجده به وکړي ثم تاخر صف الذي بیا به وروسته شي هغه صف تاخر بیا به وروسته شي اغا سب ورسته شي الذي اغيليه چې امام ته نږدې دي الى مقام الاخرين دا ولار شي لا مقام الاخرين مقام د ورسته نو نه صف ثاني ته ولار شي فتقدم به ومخ شي صف اخيرا الى مقامهم مقام د اغا صف ته چې دا امام ته نږدې دي ثم يركع الامام امام برکو کی ويركعون صفان جميعا دعانا برکو کی ثم يسجد امام سجده وكي ويسجد سجده وكي الصف الذي اغصب يليه چه امام تنزيده اي چه تنزيده امام تنزيده دا امام تا چه نزيده وسا دا کم خل دي چه دا آغا دي چه پا رکعت اولا کی پا دویم صف کی و پا دویم رکعت کی پا اول صف کی دي والآخرون آغا نور اخرون مراد صف ثانی دی د هغه کسان دی چې په ساعت دی نو په رکعت اوله کې په صف اول کې وو په رکعت اوله کې چیرته وو په صف اول کې وو يحرسونهم دی به چوکیداری د امام او د صف اول کې قیامنا فاذا جلس الامام والصف الذي يليه في القاعده سجد الاخرون سجدتين به وکي رکعت ثانی د پارا چې دې کېنسل دشمن ته ګوري دې چې فشل کېنسل دشمن ته ګوري نو یو بل سره خبرې خو اسیم ناروای خو چې به پټګې دی وهلی بیا نو اوه بیا خو بیګی ناروای اے خبره باندې ځان پوه کا وصف الذي يليه او اغه صف الذي اغه يليه چې دا په دې ته نذیر په قاعده کې دی کېنه سجدل سجد الاخرون سجده وو کې دا نور دو سجدي د رکعت ثانی د پاره ثم جلسوا جميعا به بکینی دا دواړه صفونه ټول ثم سلم به سلام والی امام علیهم په دې صفین باندې جميعا ټول ته سلام والی قال ابو داود وی وهذا قول د سفیان الثوری رحم الله دے ظاهر د قران حکیم نه دا هغه چې کوم دې سورات خوف دا مخالف راغله امام مسلم رحم الله سورات خوف کې سلور احادیث ذکر کړي سلور احادیث ټوله دا ذکر کړي په سورات خوف هغه کې یو حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنه دی چې نبی صلی الله علیه وسلم منذ یو د طائف سره رکعتن یو رکعت یو طائف چې د جهاد د دشمن ته موجود و سمن صرفو بیدا طائفه لاله یو رکعت کړي مقام د دشمن کې ادریله هغه بل طائفه راغله دې سره یو رکعت مونږ کو ثم سلم به سلام واره غون
ثم قضاها اولای رکعتن و هاولای رکعتن امام سلام والو هغه یو رکعت چې پاتې دا ول ډلې بزان ته رکعت وکي سلام بواړي دا دویم بزان ته رکعت وکي سلام بواړي دا حدیث باندې عمل امام یو زهی اشحاب مالکی کړی دی امام شافعی سوی دا جایز دی دویم حدیث چې ذکر کړی دی ابن ابي خصمته اغم داسې دی خدوم را ده وی نبی صلی الله علیه و سلم دوک تافی اولا سر رکعتا و سبت قائما فخپل بانی نبی صلی الله علیه و سلم ولالو فاتم لانفسهم اغه یو رکا اغه چې د نزان ته مون تمام کا دا مون تمام کا ثم انصرفو بیا دشمن مخ تلال صف برابر کا دشمن مخ تلال اغه نور راغل اغه مون دوک نبی صلی الله علیه و سلم سره یو رکعت بیا نبی صلی الله علیه و سلم دو رکعت شو ثم سبت جالسنا نبی صلی الله علیه و سلم قرار ناس اغه ځان ته مون تام کو چې تام کو یو رکعت خود دواړو تام شو نو بیا پیغمبر علیه الصلاه و السلام اغه سو وکړو خپل دا سلامي د دواړو طائفو سره نبی صلی الله علیه و سلم دا وګرځول دواړو طائفو سره نبی علیہ السلام ولاړ دا د امام شافعی رحم الله امام مالک رحم الله د ابو ثور د اغه مسلک او مذهب دی د اغه مسلک مذهب دی او دا سی بک اول طائفی سره یو رکعت نبی علیہ السلام ولاړ دی د ځان ته یو رکعت تام کړو مخدو دشمن ته لاړ بل طائفه رااله نبی علیہ السلام د اغه سره مونږ وکړو یو رکعت نبی علیہ السلام ناس دی اغه ځان ته مونږ تام کړو نو دواړو طائفو سره سلام څه کوي دا وګورئ دا د دې مسلک او مذهب دی او دریم حدیث د جابر رضی الله عنه امام مسلم نقل کړی هغه دار چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صفهم صفین ځان نو ورسته دو صفونه برابر کړ د ځان نو ورسته دو صفونه جوړ کړ او والعدو بینهم وبین القبلة دشمن د قبله او د پیغمبر اسلام صحابه ما بین کړ نبی علیہ السلام ټول سر رکو وکړه سجدی وکړه هغه سب چې دې ته نږدې دی وقام الاخرون نحو العدو فلما قضى السجود سجد صف المؤخر چې دا اوس دی وویلې قاموا ثم تقدموا وتاخر المتقدم نو دا حدیث امام مسلم رحمه الله هغه دا حدیث چې دې نو دا ذکر کړ دا حدیث دا ذکر کړ او حدیث دی ابن عباس هم داسې او راغلی لکه جابر رضی الله عنه باندې خو هغې کې تقدم تاخر د صف نشته دی دا د ابن ابي ليلى امام شافعي او د امام یوسف رحمه الله د هغې مسلک او مذهب دی څلورم حدیث د جابر رضی الله عنه دی چې پیغمبر اسلام هر طائفې سره دو دو رکعته مونږ او روایت د ابن مسعود د ابو هريره اغم دا سراغله چې نبی رسول الله هر طائفې سره یو رکعت مونږ کو دی لاړ سلام نه دی ګرځولې دشمن مخامخ ودرل هغه بل طائفه راغله نبی رسول الله یو رکعت وکړو نبی رسول الله سلام وګرځول هغه یو رکعت قضیه راوړه بیا دی سلام وګرځول دی مخ د دشمن ته لاړ هغه طائفه راغله چې یو رکعت کړي ځان ته یو رکعت وکړو نو هغه بیا ځان ته یو سلام وګرځول دا د امام ابو نفر مولا مسلک او مذهب دی بلکه امام ابو داود دل تشپالس طریقې د دې مانزه دا ذکر کړی شپالس طریقې هغه د مانزه ذکر کړی او صلات خوف دا مشروع ده وسه مشروع ده نن ورځ مشروع امام یوسف رحم الله امام مزنی وای لا تشرع بعد النبي صلی الله علیه وسلم نبی له سلام نه بعد د دې مشروعیت ختم ده د نبی له سلام نه بعد مشروعیت نشته ولی ذکر صلات خوف مختص پیغمبر علیہ السلام پوری قرآن حکیم کے رب العالمین فرمائی اذا کنت فیہم فاقمت لهم الصلاۃ اذا کنت فیہم فاقمت لهم الصلاۃ تخصیص معلومی خو جمهور علماء وی چه بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تابعین بیم جائز دیں او دا خبر اذا کنت فیہم دا په اعتبار د وجود د پیغمبر علیه السلام سره نه دی دا په اعتبار د حکم سره دا حکم متوجی د نبی علیه السلام ته چې د قسمون بکې او کته وی چې دا مختص دا کون ته ویم نو به خو زکاتم مختص د نبی علیه السلام ته
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم دار خطاب دادې چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته دې خلکو نه زکات راواخ زکات څه کا دار واخ را دې خلکو نه نو معنا دار به نبی علیہ السلام نه بعد به مشروع زکات نیوی نو دلته مختص ته په اعتبار د حکم سره نه په اعتبار د وجود د نبی علیہ السلام سره چې نبی علیہ السلام موجودی صلات خوب کیږي او کني صلات خوب نه کیږي البته هغه وخت کې د تورو جنگ وو صلات خوب دا سب دشمن مقابل ادراوه نو ډرون بریشي بمبار بدر باندې وکړي نش کېدلې اوس مسله دا ځخه چې فورا د ځان ته سړی مونږ وکړي چیرته چې جمع کوي هغه وکړي داسې نش کېدلې زه او راځه تلو راتلو مشکلات دي ځکه داسې حالات دي چې دلته توپونه دي تیاری دي نو جازونه دي نو هغې نه ته بچ کې دل ستا مشکل دي انفرادن مونځ کوي که چاته موقع برابر شو جمعې مونږ دي وکړي جماعت کې کوي په سهارا کې کوي ونې لندې کوي په غار کې کوي سوري کې کوي پنځه پنځه کوي لس لس کوي څوک چې کوي مونځ دا کولی شي وایه وفي قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور عن مجاهد عن ابي عائشه الزرقي رضي الله عنه قال قلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلى على المشركين خالد بن الوليد وصلنا ان الدور فقال المشركون لقد صلنا ثلاثا لقد صلنا غدا فكنا حمل عليهم في الصلاه ندلتا دا غطفان مقام دی دے کہ دا مکی مکرمی و دا جوختی پا مابین وعلى المشرکین او امیر دا جیش پا دی بان خالد دن ولی رضی اللہ عنہ دی وقت ایمان نور آورد منگا مند ماس بخینو که مشرکانو دا ویلی لقد اصبنا غررتن منگ رسیدلو کرد مسلمانان پا غفلت کی ولکو غافل شلو دا مسلمانان لقد اصبنا غفلتن بان دا سی الفاظ ویلی لو كنا حملنا عليه مسلمانان وهم في صلاة جزاء محذوب بدل اهلكناهم من بدي هلاكليو لقد دي مانزكيو ودا دي محبوب عمل ده دا دي خخ عمل ده لهذا دي پروکو سجده کیو چې موږ په عمله کړو ټول مړ کړو نبی نازل شو یاد د قصر په ما بین زور او د عصر کې فلما حضرت العصر صلاه عصر راغه او د غصفان غزوا دا پښپغم کال د هجرت باندې و قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صب القبلة والمشركون امامه فصف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم صف وصف بعد ذلك صف صف اخر صف اخر يوم النبي صلى الله عليه وسلم متصل دويم صف داغي شات يوم دا صف دي بلور قسي هو بارك رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك جميعا ثم صلى الله رسول الله سلام وسجد الصف الذي يلونه كي النبي صلى الله عليه وسلم دكم نذيو وقام الاخرون بقي قائمين وليحرسونهم دي صفي اول چوکیداری کول ساتل وایا فلما صلى عليه وسلم وقام سجد الاخرون الذين كانوا خلفهم ثم دخل الصف الذي يليه الى مقام الاخرين وتقدم الصف الذي الى مقام الصف الاول ثم ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم وركعوا جميعا ثم سجد وسجد الصف الصف الذي يليه وقام الاخرون يحرسون فلما جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم الصف الذي يليه سجد الاخرون ثم سجد جميعا فلما سلم عليه الجميع وصلى بعثمان وصلى به وبني سليمين قال ابو داود انه دا غزوه نجران دا پدې کې پیغمبر علیه السلام دا موږ کوي وایي قال ابو داود رواه ايوب و اسامه عن ابي سفيان عن ابي رضي الله عنه عن قال عن النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك اشاره دې کې دغه حديث چې روایت کړی ابو عياش روایت کړی داوود ابن حسين وایي عن ابي سفيان عن ابي رضي الله عنه وكذلك هم دا رنګل کوي جرير کړی د منصور نا هم دا سره روایت راغلی د چا د عبد الملك د عطا نه د جابر رضی الله عنه نو مرفوعا وایي فعله دا فعل دا بی موسیٰ شاردی پوری موقود و کذالک وایا و کذالک انشاءم رو را دانانی عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم و قول التوریی و امان قال یقوم صفن علی امام صفن اللہ و لعطوی بسر بلدین یدون و رکتا بمیان باب من باب دے بیان دا آغا چا کیا وی یقوم صفن او بدری گی سب سر دا امامنا گور ورطا دو ایم طریق دادا یقوم صفن چو او بدری گی سب سر دا امامنا وصفن بل سبب وجاه العدو مقابل دشمن کی فیصلی بالذین امام بمنذ کی دا اغه خلق سر یلونه چ متصل دی امام سر دی سنگ بو کی رکعتن یو رکعت بو کی ثم یقوم بیا بو دری کی دا امام قائما ولال حتا یسلم من بو کی الذین معه اغه چ دی امام سر دی رکعتن یو رکعت اخرى بل یو رکعت امام سر غبل چیتا وک زان سرا ثم ينصرفوا دين بعد دلالا فيصفوا
وی جاہل عدو دی بسر جوڑ کی مخامق دی دشمن و تجی اور بشی طائف اخرا فیسلی منبو کی دی امام بیہم دی سر رکعتن ثانیتن و یثبتو ثابت بی امام جالسن فی التشہدی فیتمونا دا طائف اخرا لانفوسهم رکعتنا دی ویو رکا زانتو کی اغا اول طائفت امام سر دا یو رکعت دی امام سر وکو یوی زانتو کلالا دویمه ته وی امام سره وکي او نبی علیہ السلام ناس ته وی ځان ته وکړه اخرى ثم يسلم بهم جميعا نبی علیہ السلام د دوالو سره سلام وګرځاو سو صفونه شو دو صفونه دو صفونه اول صف نبی نے یو رکعت وکي او رکعت ځان د دشمن مخې ته لاړ دویمه ډله لاړ رکعت نبی علیہ السلام وکي وی ځان ته وکړه نبی علیہ السلام تشهد کې ناس دی یو رکعت ځان ته تام کړه نبی علیہ السلام تو سلام دو دوال طائفو سر سلام دا اوبر دا ہویا فبی قال حدثنا عبید اللہ بن نعمان قال حدثنا ابی قال حدثنا شعبہ عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابی عن صالح بن غواد عن سعد بن ابی حاتم رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى بأصحابه في قوم فجعلهم قد قروا صفین فصلى بالذين يرون ركعة ثم قام فلم يزل قائما حتى صلى الذين خلفوا ركعة ثم تقدموا وتاخر الذين ثم تقدموا وجاه العدو دا صف اول هویا وتأخر الذين چې دا صف ثانی دي کانو قدامهم قدام د صف اول چې دا صف ثانی دي الذي كانوا وجاه العدو چې دا د دشمن مقابل وایا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم ركعه ثانيه ثم قعد في التشهد وایا حتى صلى الذين تخلفوا دا صف ثانی اغه تخلف فی رکعت الاولى عن صلاة الامام چاور رکعت کی دماند امام دیو کر رکعتن ثانیتن دویم رکعت کو ثم سلم بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دوال صفون تو سلام دا واڑ و سلام ہو گرد اللهم صل علی محمد کما صلیت علی ابراہیم